لاندې یو بل پل دی د ریل پټلۍ او دا د عمومي سړک عمومي پل دی چې دا دوام پل دریم دو په داخل کې کانکریټ موږ راچاو چې دو پاتر دغه سمې کس نشي د خاورې سره و خالص کانکریټ و زه به ګند او څه چې لاندې د اکټول راپورته کیږي دا پرمل دغه برمې سره زخمات میک په داسې کې لیکلای دی خو پیدا ملري ثواب ملري ام پیدا ملري ادوړه شین لري خدای خیر روان ده مخته ډیر خلک ماشاءالله د پروژه کې او ډیر مصرف دی 2000 نه پر کوم مصرف درې زله یا خلاص یو خپل درس کې کار روان کوم زما لغه مسولینو انجینر صاحبانو سره خبرې کوم چې څومره وخت کار پاتې په خیر نظر چې موږ هغه ته ګورو نظر ته پال ته موږ محاسبه وکړو دا غيو پال دا یو برمت سره درې لک افغاني مصارف لري دا یو برمت دا یو پاتې او د کندن کارای نه نیولې ته کانکریټ او ته سیخ هغه ټول د زمکه لاندې ټول د زمکه لاندې گزارش‌های شهری، گزارش‌های تفریحی، گزارش‌های ساخت و ساز، دیدار از مکان‌های تاریخی، سفر به ولایات، با افغانستان استرتس زیبایی‌های افغانستان را بیننده باشید. خسته نباشید وطن دارای گلم چی حال دارین خوب هستین بخیر صحت مند مخ و خیلی بسیار زیاد مانده شدیم گشتم در پروژه مثل کانال قشتیپه آدرم را که خسته هم نساخت نظرم ایتا گرمی هم شده دیگه بعد از این گرمی هست و زندگی کردن در ولایت های سمت شمال کمک مشکل شده به خاطر که ولایت های گرم سیر است و تابستانش دیگه بسیار سوزنده است پل بسیار بزرگی ساخته میشه از این خاطر ما در برنامه مکمل گزارش قشتیپه نگرفتمش جدا گرفتمش که یکمک موادم زیاد است و کار از پل خود پل هم بسیار یک پل کلان است اونو سرک موقتی است و اونو سرک موترونه میره اونو سرک موقتی است که بیرتان میره و در مسیر قشتیپه اینی ساحه دیگه اینی سرک قیرش بود او سرک موقتی است که برای خاطر یه عبور و مرور نشه ساختش اینی پل بخیر یک پل بسیار بزرگ ساخته میشه اونو پایاش در گرد بلند کرده میره چند دانه برمه زده میره به خاطر که پایا دانه موجه ست شوه پیش از اینکه ما پایین بروم اینی جا براش سپلایش جور شده قالبش هم انداخته خواهد شد ماشاءالله ببینید که چه سیخای مستحکمه یک پل بسیار کلان است باش که ما متر کنیم چند متر میان یکی دو سه ایده تا که متر میکنم چهار وقت در بر میگیره خب ما باز از اینجا نصف مسئول پرسان میکنم اونو یکی دو سه چهار پنج شش هفت هفت دانه سپل آماده ازی است قالب کاری شوه و انداخته شوه باز بعدا به خیلی ایده تاسته کرنگ با اوجا خواهد برد اینجا وطن دارای ما مصرف کار است با اینا صحبت میکنیم بعدا باز پایین بیریم هفتایی است هفتامی است چهارده دانه
کارده دانه سپل آماده قالب از بخیر که قالب کاری شد و بعدا باز بخیر سمت انداخته شد و به سر پل برده شد. این دیگه بطن داره ما در گفت کار کده میرن با این صحبت میکنیم بعدا با این جلس مسئول پایین میریم اینجا سیمتوی میکنه. سلام علیکم جور بخیر. بخیر بخیر خانه آباد چی حال دارین؟ چطور از کار پروژه چطور پیش میره؟ خوبه شکر بر حال شما. چند روز است که مصروف هستین اینجا؟ یک 25 روز بشه. خب اونو سپالا فکر کنم سابق سیمتوی شده ای تازه شده. خب و چند روز در بر میگیری که بخیر قالب کاری شو و انداخته شو؟ یک 6-7 روز دیگر هم بخیر در بر میگیری که قالب کاری میشه سمت انداخته میشه باز بکرنگ بودن. خب بخیر در کرنگ. خب شما بخیری رمضان میسازین؟ پایا از جام جور بابا خیلی جام بالا باشه. اینو دم سر پایا باز میگم سر پایا. چقدر مدت میشه سیم تاس؟ یک 6-7 سال میشه. تو کار در پروژه بسیار عامل منفعت چطور است؟ خوشایند است؟ خوب است. اواید و امتیازات چطور است؟ شو بخیر. شکر خوب است. بخیر باش. به دوستا هنه این رو براتون به تصویر میکشم اونم قالبش است. قالبش هم بسیار خوب اساس آینی است. سابق از چوبی زیاد استفاده میشد. حال آینی را استفاده میکنن که خوب منظم و سیده به های سیب جور بخیر بخیری خجوری بخیری وقتی ری خیر بدن چیر تزیل خیره؟ ده سیمتوی که دن لگی سنگه ده سیمتوی کار سنگه ده خدای خیره وانده مخده خیلی خیلی خو ماشالله بده پروژه که بسرو خو دیر مصرف دیو دوزر دوزر نپره بکو مصرف بی دریزر یه تو پرشون ام ده یاو پول ده پدار طول پروژه کم بل نه ده غزی که یو لرگاڑی پول ده اگر لرگاڑی سڑک ده یاغز کده بل کس نریم دی خود لخ می بلاد نه تلل نه جنرم خی خو یاره فیلن پام دغه پول کار روان او پلم پدا کور پول کار روان ده دای دغه ده دای کلب ده کلب ده دای کلب ده کلب نه خیره څوره د کومه ده کوینه کلب دوه ورځې کې اورس کومه ده کی او کار مو سخته کار خلاص از سخته کار خلاص شو اس انت یو خو څنګه ده خوان دخل ل دس پروژونه و داس می خور سره ولادی دغه سره او داس سره مینه لري سره ولادی دا کډر خ کور کی هم وطن ته کور کی هم جبت هم جبت کور کی هم وطن ته کور کی بیا دا سر کی نه چې څه کور ونه کی روزګار ونه کی دغه نه بلا کیږي مده سه انسان خدای پیدا کړی کار ته زحمت خام خد زحمت ونه بس چې نه پلا نه پیدا کیږي زحمت به بس او زحمت مکتب داش کی لیکل دی خ پیدا ملري ثواب ملري هم پیدا ملري دوړه شینه لري دوستای این سرک هم ترو به رو است فقط به خاطر از اینکه پل ساخته میشه یک سرک رده و بغل برش مخطی ساختن این پل که بخیر جور شد اینمی سرک و اینمی را هم دست ده کنه او ده سرک مستقیم ایرتان و بندر ایرتان و بندر ده لیده سی مستقیم دیره منه نه دوستای عزیز خونه ای وطندار ما گفت که اون طرف یک پل دگام ساخته میشه به خاطر خط آهن خط دریل خط جوری گیا خط ابل پول هم ده از این پول هم در کاری بی نیست ماشالله کپ کش که روانی دی آن طورت سیم تاوی کی گی بله می دایی بس کوز برس ما سقا مسئول انجینر سنا یا سو تخنیکی پختن هم دیده پروژه پا اکلا وکم یا او غرط پول ده ماشالله بلا من نمسه ده خیر سر کار گی خلاصی او دقا سرک سو ستاری سرک نیو ادوال و ده غرط و موتر رو صدقه او دیر عمومی مسیر هم ده استفاده کوي چې نور په دغه پله کته پورته شي درانو هیوادوال دغه جنا تصویر دغه پروژه ماشاءالله ډیر ښه او ښایسته ښکاری دغه کومې برمې چې درولي دا د اوبو لپاره نه درولي دا یې صرف او صرف د دغه پایو لپاره دغلته یو پایه ده وړاندې ورځو خو له دې جایه تصویر ښی راته ما تل دې جایه هم دروښیم دا د هماغه ستر پله پروژه ده انشاءالله کار به یې زر په زودۍ خلاص وي او ښه په درس کې کار روان ده کوز زما له هغه مسؤلینو انجینر صاحبانو سره خبرې کوم چې څومره وخت کار پاتې پخای څومره مصرف به په دې راسي او څومره وخت وروسته به انشاءالله هیوادوال دې ګټه پورته کړي
درنو هیوادوالو انجینر صاحب کوم څوک تلته مسئول دی دا ما سره په راپور کې دی دوی نه به د دغه پله پاکله معلومات واخلو لومړی سر کې انجینر صاحب که ځان معرفي کړئ بسم الله الرحمن الرحیم نمالم از رحمان وردک دی او پلن د کشتی پیپ کانال کې په دو پله ساحه کې مسئول د کانکریټ او په اصطلاح د کندنکارۍ کې د جال تواول پایست کیو سی څخه کار کوم انجینر صاحب په دغه ټوله پروژه کې له سربند نه شروع تر اخره پورې څو پلونه په پلان کې دي دا معلومات ستاسو سره دا معلومات خو سره د پلان په دغه ساحه کې چې دغه پل خپله په 4 کیلومتر کې ده او دغه 90 متره پل اوږدوالی لري او پلان په دغه ساحه کې 1500 متره د لاندې یو بل پل دی د ریل پټلۍ او دا د عمومي سړک عمومي پل دی چې دا دوام پل دریم پل د دولت آباد ولسوالۍ ساحه کې دی پلان درې پلونه جریان لري چې په دغه کې پلان په دغه کندنکاري شروع ده او د دغه ساحه خو دا د پله اساسي کارونه اوس شروع دي دغه برمې مو د چیرې لپاره ویلي دا برمې څو زرګر دی یوه دوه درې څلور پنځه برمې دلته وړلې دي غټې غټې په دې ساحه کې خو د دو خپله مخکې جو ټیکنیکل ټیستونه شوې یعنې د خاو د ځمکې خاوره شناسایي شوې ده دا خاوره د چې شناسایي شوې ده وروسته دغه نه دغه د پل چې ډیزاین شوی دی چې دلته ګریول مواد په ځمکه کې شتون نه لري نو دا ځمکه ضعیفه ده د دو په خاطر چې په دغه خو غټ ټرانزیټي سړک دی د چا خبره د دو په خاطر چې موږ دغه پل ته ځمکه اساس خام رقم ته دی د دو په خاطر چې دغه پلونه نظر پله ته ډیزاین شوی چې دو غټ لوډ راځي ځکه دا د ځمکه د لاندې 15 متره د لاندې دغه بورونه په نظر کې ورته نیسئ نظر ډیزاین ته نظر وزن ته دغه برمې څو متره چقور کیږي دغه برمې 15 متره د لاندې دو سرفیس نه 15 متره د لاندې دغه برمو کې پایې راځي همدغه پایې د خپل دو ته په هغه وړاندې ساحه ته په واښو چا ته خپل د جال کته کیږي او دا په اصطلاح انجینرۍ د لحاظه میخي تختابونه دی یا میخي او انجینر صاحب دغه پول له شروع نه ختمه پورې څومره متره ده څو متره ده دا ټول په ټول باندې 90 متره اوږدوالی لري چې بارې 11 متره او دغه ټول درې وایه لري و بل دلته د دوې هغه درې وایه لري درې ټوټې درې ټوټې و پاسه ګډران هم دیوه وګورو هغه اپارټمنټ یو دی دا پیر یو چې اوله پیر دی ها پیر دوان دی هغه اپارټمنټ دوا دی دا سي لوی لوی پلونه په افغانستان کې نور هم شتون لري لکه دا دغه 90 متر ډیر غټ پله والا نه ډیر شتون لري او ډیر پر شویم دی دا خپل په استرس پلونه دی په اصطلاح دغه پلونه دو مابان کې د ګارډر ځنه سلاب رقم تړل کېږي دا خپل ګارډر په کرنګ کال ته پاس ګارډر کانکریټ ورته چول کېږي کولبان تړل کېږي وروسته دغه نه د کرنګ په واسطه دا ګارډر 15 پارا وایک 15 15 ګارډر روان دی دا هم دا پایا په دغه څوکې چې برمول سه او کوزا سو و دا غا خپل 15 متر کندن کاری خلاص ده وس نن خلاص شو نو وس عاجل د دوه خاطر مو جالم ور کار تکا و چې دا ټول ما وخت ته چې مزه کزای په دا ډنګيږي و دا جال ور کار تکيږي ورسه په دوه صفر ساده هغه وي د کانکریټ ولا کپوغه اپارټمنټ دوا کې چشتون لري هغه جالم کته شوی کندن کاری هم کته شو خلاص شوې ده او وس کانکریټ جریان لري اره خطرناک کار نه ده او دا ساکل کار نه ده د خپل اوس کانکریټ ته مده کې کړه جالې کته ده دوه تر کې نیوی آی ای دوه په داخل کې کانکریټ مو غره چاو چې دوه خطر دغه سمې کس نه شي د خاورې سره و خالص کانکریټ هو زه به غند او څه شې چلان دي اکټول راپورته کې دغه پرمله دغه پرمې سره فاصله کې وړا نه ده دغه نه ټول یو دي تقریبا په ټول 50 سانتي متر باندې وایل شي دا اندره ته دغه د بوجه او دغه د خپل لوټس په اجرا کوي دا ځان ته شرکت دی چې موږ کار کړه دی چې کوي چې آیا دا کار صحیح دی او که غلط د دوه په خاطر دا فایل د خپل برمې دو وخت کړه شو دی او دغه چې دی لوټس دی دو په سر تقریبا 2.8 وزن په یک دی ورسره دغه 2.8 مقابل کې دغه ورته ټیس کې دغه یو پال د کانکریټ دا ټیسټ لپاره دومره زمان دا د ټیسټ لپاره د خالد یو پال ټیسټ دی دوه تل ټیسټ وایي دا به څوک کوي
دا بلا کمپانی دا تاسې د کار د نظارت لپاره آی خیر سوا خپله مربوط اداره امور شي یعنی هر څه او هر څه منظم روان دي تست بررسی و ټول شای یعنی په ښه کیفیت او په ښه کلټر باندې کار روان دی تو خپله چې موږ کانکریټ یو مکسر راوړو دو غوال ته اول تیز کېږي هغه یې کتل کېږي څه ټمپریچر درجه حرارت کتل کېږي یو اسلام ټیسټ په نامه ټیسټ په خصل کېږي چې دا د کانکریټ اوبه خپل مقدار اوبه چې دی موږ ته په ډیزاین کې ښودلې آیا چې دا دو مطابق دي که نه دي بیا به وروسته د ټیسټ نه مکسر راځي هغه به پمپ ته د پمپ نه به کانکریټ هغه ته راځي هغلته هم کانکریټ جریان لري او انجینر صاحب تخمینی توګه که ووایئ فکس ارقام خو به چاته مشکله ده په دې وخت کې معلوم شي څومره مصرف به په دغه پله راسي داسې نظر چې موږ هغه ته ګورو نظر که پال ته موږ محاسبه وکړو دغه یو پال د یوه برمه څه ده درې لکه افغانۍ مصارف لري د یوه برمه د کندنکارۍ نه نیول یې ته کانکریټو ته سیخه هغه هم ټوله د ځمکې لاندې ټوله د ځمکې لاندې دغه یو بور چې ده درې لکه افغانۍ مصارف په دو پله کې ټول ډیزاین شوي دي 295 دغه برمې یا د پالونه 295 295 اوسونو راسه حساب کړه ماشین د حساب لرم چې څوره هغه کېږي دغه برمې نو بیا تفاوت لري که نه دا تفاوت لري دغه روټاري برمې دي په دغه رقم تاوېږي چې د چرخص په واسطه دی دغه پال چې تاوېږي د هغه په واسطه مواد او اوبه ټول راباسي دا روټاري برمې دي او دا 15 نورې کوبایي باندې او هلته به ورشو بیې کړو دوستان عزیز اینجا دیگه یکی از پلای بسیار کلان و اینی پایا را میبینین هر کدام سه لک مصرف داره به شما ببینین دوستا اینه سه لک پنج سه پانزه لک تانا اینی پنج تا پایا شده بیا دیگه اینا لساب کنین یکی دیگه هجده لک اوه اینا پایا دو که بیا هم پایی جوریگی دیده پسر نه دو پسر پیار کپ رازی که دو پیار اخپلا کپ یعنی تلا ورد رازی که یا د دو په خاطر چې دا به وروسته فاونډیشن ته آماده کېږي دو په سر به فاونډیشن وي یو متره شل سانتي لوړوالی لري او په اووه متره یا اته متره عرض باندې به وي دغه خښتکاري د دو د خاطر ده لکه بوغه وخت هم چې وکتل د وخته چې لوټیس کله دام لوټیس دی د دغه پال دپاره دغه پال دو پال په سر به د لوټیس وزن بهد لوټیس دومره مصرف جنجال لري جوړول خو به او دا پور چې دا د اوس کانکریټ ور روان دي هغه اعلان دي چې کوم خټه او ګند او اوبه چې دي هغه را باسي د دو په خاطر چې د دو وزن مخصوصه سپک دي وزن کم دی کانکریټ وزن مخصوصه درانه دي درانه بیخته پاتې کیږي کانکریټ او دغه سپک وزن مخصوصه چې د ریګل د اوبه کم دی هغه سر ته راځي دغه اصول په ټولو داسې پلونو کې عملي کیږي که نه دا فرمایش غټ ده دغه فرمایش نه دی دا نظر په ما وخت درته وي چې ټیکنیکل ټیسټونه چې شوي او چې ټیکنیکل راپور چې جوړ کړی دی دغه ساحه دا مځکه ضعیفه ده ګریول مواد لاندې نشته دي د دو په خاطر دغه مد نظر نیولی او که چېرته موږ اډراک یا صخره یي ساحه وی نو د دو په خاطر چې دا پور خدای نفسه نشست کنه پا نو دغه پوغ صورت که ویل کېږي کوم وخت کې چې هغه مځکه د لاندې هغه وی ضعیفه وي دا نو بیا په څومره وخت کې وچېږي په دې پوهېږئ چې څومره وخت در باندې شي تر څو خپل ساده کانکریټ نه دي لکه موږ او تاسې چې کار کوو دغه کې اډمکچر دی سلیکاپیوم دی آډیوم دی د دو په خاطر چې د لاندې خو مځکه که اوبه دي یو نیمترۍ که اوبه دي د څلور درویشت نیم متره د لاندې ټول کار په اوبو کې دی ساکن پیا کته و هغه نو داسې مواد موږ د خپله سلیکاپیون ورسه ګډوو چې مثال د خبرې په یوه متر مکعب کې تقریبا 25 کیلو دی یوه متر مکعب کې هغه د دو په خاطر چې دغه د داخل منفذونه ورسه بند کړو داخل ته اوبه ورنه چې په اوبه به تبدیل شي و نو په خاطر ځکه دا کانکریټ په اوبو کې دي نو هغه مواد ورسه ګډېږي او دا خپل سترین په لاس د کو کې دی ډېر زر ځان سره نیسي اوس دا پورنای هغه دی پای چې دی پورنای دی اوس وګور لکه دوه هفته چې په وتلې وي کانکریټ سخت شوې دوستا عزیز بالا را میبینی که ماشاءالله هغه فکر کوم دا کانکریټ هم کمپیوټري دی بیخي هغه پام دغه سیستم دی و ټول ځای ته څومره ډېر سهولتونه ماشاءالله راغلي په خوا باندې چې ته کانکریټ کوو لکه عملی کارونه باید شګې خښتول او ګډول ډېر وخت او مخکې به دا د چه خبره ما خپله په نورو پروژو کې هم کار کړی دی دا دستي مکسران به ووته به مناک سیستم به ورته جوړ کړی و اوس خو دا د پلانټ سیستم خو ډېر پیشرفته سیستم دی خپله ریشه او مکرزان مطابق مثال د خبرې اوس موږ مکرزان دی
تقریبا په 1 متر مکعب کې چې مو 1 متر مکعب 0 کیلو راځي نو 500 کیلو خالی په 2 متر مکعب کې کوم هغه دی سیمنٹ دی نو نور دغه درې شان چې ستونداس دی 12 ملي دی 19 ملي دی د 500 کیلو دغه تا زیوای ساده او زیوای ساده دی سیمنٹ دی انجینر صاحب په داسې پروژو کې داسې عمل منفع پروژو کې کار کول من هیڅ داسې او شاس انجینر یاست عمل ان پکې مصرف یاست څومره خوندور تمامېږي تم ګټه دم ثواب دم خرما بالکل دغه خبر خو زه در سمانه من چې د دې په خاطر دا یو ملي پروژه ده مو خپل یعنی پرون جمعه وا اکثر شرکتونه رسخات وو شخصا زه خپل چې مو په 12 کیلومتر کې کندن کورې کورنم روان وو د دې په خاطر مو چې دغه لک فاجله باندې مو وکړو و هغه کې ورنه کو څه بولې دغه وخت ډېر په ونه بزې موږ وایو چې اس زر څه دغه پالو سیستم یې سره خلاص کو او وروسته په خیر د پنډیشن کورنه مخته را بوزو او د دې په خاطر موږ خپل ډېر شپه ورځ کار کو ډېر خوان ته خلو پیغام مه وادوالو څه څه ده کوم پیغام لري موږ ما ستاس خدمت کړی ځکه د راپور اخرې شي وي پیغام مه وادوال ته ده چې هر څوک چې یو ځای کې کار کوي باید په صدق او په ښه توګه سرته ورسوي د ملک په خاطر او د ځان په خاطر چې نه خپل ګروان ته ملامت وي او نه خدای ته ملامت وي خیر سي دلته موږ ته خدمت خیر سي بس هر څه شکر ده درنو هیوادوالو بیننده عزیز بیت گزارش هم دیدیم که خدمت شما عزیزان از یکی از بزرگترین پل هایی که در مسیر امی کانال خوشتپه در حالت ساخت و ساز است تقدیم کردیم همیشه کوشش میکنیم که خبرهای خوب و خوش را برای شما عزیزان گزارشات تهیه بکنیم شما هم کوشش بکنید که چنل ما را سابسکرایب بکنید ویدیوهای ما را لایک بکنید و کامنت های سرمت نازنین خوبش همچنان بنویسین پشتر گوشه و کنار و پشتر ولایت که دخش شدین همچنان برای ما یادآور شدین انشاءالله ما کوشش میکنیم به او ساعت خود را برسانیم تا برنامه بعد خداوند نگهدارتان شب و روزتان خوش تر بیا خیچان گزارش های شهری
گزارش‌های تفریحی. گزارش‌های ساخت و ساز. دیدار از مکان‌های تاریخی. سفر به ولایات. با افغانستان استرتس، زیبایی‌های افغانستان را بیننده باشید.